ضروره وي وي ضروره مخيسه الشعير ده ولا مش عليك ولا ريواد ولا تا شعري من نده كن يو جالبا دي يخبل دي جوان خاطره كوه ولا همانا بس ترخبي خير ده دير داغا نيمة خا او څونه تاسو اخلي دانه په سود دانه کې علي یا ساتکی اخلي موږ وروره ساتکی مالو دانه کې مالو دوی ساتکی بسونه واخله کوم مثال یو سات نیم سات دو سات اورز او دانه 50 روپے 100 روپے چې سونه جوړه مدرانه بس نو برابرۍ دار څوک څه جوړه څوک چې جوړه سې پارک ته راغله چکر ته راغله او تعال ها تعال ماما چی وی تعال خورم دوه تعال خورم او تعال ها تعال خورل ته راغله ها نو څنګه درس وای ته کب ته سي او څوک څنګه کې ا سره سلورم کې سلور سلور څو کې ا ته شکر ای پنځه کاسه سلامونه ستړي مې ګران لیدونکو ولې سره غوښور سي سلابر دواله زو به احساس په درانه چوپړ کې ګران لیدونکو نن راغلم مې د جلال آباد امیر شهید پارک ته یا سراجور امارات پارک ته نو ګران لیدونکو دا ډېر ښه پارک دی دلته ځوانان راځي ورزش کولو ته او عکس اخیستلو ته ډېر سویلر وته نو تاسو موږ سره مال اوسئ دې پارک خو لا بم تاسو خو یو انده رنګا دلته غزوانه سره غلی دی په چکر او سر بم خبره واتره ولرو نو تاسو موږ سره مالو سي تر اخر دي شيغو ګران لیدونکو تاسو اوسو تصویر وګورئ د خپل پارک بل هغه بزه او ورور سره درېګم او خبره واتره وکم موږ سره مالو سي ګران لیدونکو به تاسو ټول ته خراغلاس وایم فاطمه ملته دوه دانې ورونه مې دوه دانې ځوانان نو اندته دې پارک ته راغلي دي نو دوی سره به خبره اترې لرو تاسو مو سره مل اوسئ وروره خې شکر الحمدلله سات ته خره الحمدلله نو مبارک دی نو مبارک نصر احمد دی نصر احمد الله نو څنګه تاسو نن دې پارک ته راغلي او چکر باندې راغلي یا سر سولرو ته نن په چکر باندې ما وملګری مې راوتی موږ چې لکه ذهن ریفریش کنه په دې خاطر مو پارک راغلی ها دا مرګره ده او دا ملګری ده او دا دوی سره مو دوه خبرې ولرې جوړې ورو خیر په خیري سات ده خدا خیر اوسه ته مبارک مو بشه هارون رشید هارون رشید رشید صاحب څنګه راپچا دې لاس کې تل کې درس ویل دراوه ولا بس چکرم روانو پارک لمو یې چیو د درس ویو ها ډیر ښه تو څنګه مکتب کې یا پانتون کې نه پانتون کې کومه رشته ده یعنی څه دا نرسنګ نرسنګ ا نو طبابت بخش ده ا طبابت ده زال لري کامیاب ولر ورو تاسو څنګه مصروفیت لرئ تاسو او بل از مصروفیت لرم نو څه درس او یا کاروبار زه ننګرهار پانتون کې د انجنیری پونځي کې ماشا الله انجنیر سره الله دې کامیاب ولر نو خوشاله زه سره خبرې وکړې نو ایوادوال هم سه وطن کې دی سه وطن نه سه بهر دی غږ دی او لیکه سه وینا یا سه پیغام لري کامران په خدمت ایوادوال ته همدا پیغام دی چې باید درس تعلیم ته مخه کی خارج ته لاړ نشي افغانستان کې چې دی د خدمت وخت راغلی دی امن دی باید چې دی دوی چې دی تعلیم وکړي افغانستان ته خدمت کې دی زوري دی او کړی دی ولس
کوم خپل پیغام او کوم ډاله وته نه لري کوم شعر ترنم لري شعر یا ترنم چې باندې راځه ولا څه ځوانې باید یاد دي ولا مصروفیتونه زیات دي درسونه دي بس دې اړختم لکه سوچ نه لري دا خیر مقصد باید یو څه دی یا اندکه کې نشي دلته په درد لګي بس مجلسو کې یا چې بلکې ان شاء الله آئندہ مسایو کی با شیرم یو کترانوم کا چرتا دیم تا ضرور سو پیغام لری کامرم په خدمت کی بس سمدا پیغام نه یی زمون دی مرګری بس ویرو کوم خاص پیغام نه لری د خدمت کی د هاریج دغه شو کنه کی بس رامن دی هواد کی اوس به چې هواد آباد کی وصل په سلو دا ورورم وای وای دا ورورم خاصه شاعر ده خوشحالی خبر ہے گرانو لیدن کو دلتا خواتا میں اورور اولار دا دلتا دے سراج المرار پارک کے کامرہ خیدن و جوانان و اکسون اخلی نو دوی سر با خبر واتر اولا رو مون سر ملو سی خیر جوڑی رو دا بخیری شکر نم مبارک دی نم رو را سمیر سمیر لال سکارو بار سن بس لا بس تا کمرہ لرو رو را بس دا جوانان و اکسون رو باسی کامرہ پکرائی ورکا یا خپلا یا اکسا خلا مونگا دا تخپلا رو را کرا کمرہ مورکا و خپلا مکسون آلو دا شاگردانم لرو خپلا سعی ساعت تیر دنو بسنگ دا کاروبارم والا بس خدا رو را گزارا کئی گی پوشی پیندش پک سو سلور سو کار کئی گی آسوانان رازی اکسون آلی شوقی شوقی دیوراز دی او نور سنگ درسم وای دی ترسنگ یا نه نور را بس کلا کلا شپیزو لے سی تا پن دے کورسونو تا زو شپی دا خوان سکول سنف کی ورو لا سم سنف کی ورو دا نو سنن پات خلاص دک سی دو کالا پات ل خیر دام خلاص بس سنگ آئندہ کس تصمیم لری یعنی بس کی دے شی انجینری تم جڑا دین ها زلا دے ورا سی هر چی سزړه تا کیږي نو دا اکسونه تاسو اخلی دانه په سود دانګه کې الی یا ساتکی اخلی مونږ وروره ساتکی مالو دا نکی مالو دوی شي ساتکی به سونه واخله کوم مثال یو سات نیم سات دو سات او رز او دانه 50 روپې لس روپې چې سونه جوړه مدره بس نو برابرۍ دار څوک سره جوړه او بس کې چې جوړه الله دې کار کې برکت واشي نو که څه پیغام لري کامران په خدمت کې بس ټول ځوانانو ته پیغام دی چې بلاری وکړي ښه کارونه وکړي د پلار او د مور خبره ومني او بس خدای په امان مننه ورور خبر گران لیدن کو نو دلتم خواتا یا بل رور دا دیم ما تا غیب کو ازم رو سر خبر کن نو مالاون گفتو سر باز خبر رو لرو منگ سر عمل سی نو رو را خیلی خو نوم دی نوم آسیب آسیب سو کار که تو سنگ دی پارک تر اغلی چه کار تر اغلی او تالا ها؟ تالا اماما چه وی؟ تال خورم او دول تال خورم او تاک تالا خواه تال خورل تر اغلی نو سنگ درس ہوئے تھا کب تسی سنب سنب کے سر سلورم کے سلور سلور سو کی تو شکر ایت بند کیسے تھا نو سنگ پلار دے سکار کئی منانے
اندواني خرسه اندواني وزه باز خبر باندې نه پیګ باندې او با خیدل ته بیا ته شوانه نه سړي دی راته ته مګه ای ها بس جنجال پاسته وکي ها او دا دې سکی دا لکه دا باندې ما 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 ها نه سموي نکی سدنکی نه ها ډیر ښه نو سو وینا لري لیدون پتا سو پیغام لري او چې او ته وای دا غلا یک غک دی اوري کوم شیر نه لري او ته وای او نه زبا وی اما ها دا ورکه اورورم یو شیر لري نو تاسو اوري ګرنول کو من می کبان سی می کلنجل پورې مو ترا دی جوړه تا ګر کبان سره مکینا واه واه بل بل نه لري ګور ګور کې چې مچې نه چې چل بسو کوي ګور کې چې مچې نه چې بسو کوي دفتر کې محمد نه لیکل بسو کوي واه واه ګران لیدونکو دا و دې من د نن ورځې خبرونه دی جلال آباد امیر شهید یا سراج الامارات پارک څخه نو طلبر خبرونه چې سیلاب دوال اساس په درانه چوپړ کې ازريګم تاسو په الله سپارم واخره کې موږ چینل هم سبسکرایب کړی نه د سره سبسکرایب کې سیمه خپل خبرونه وګورئ نو خدای په امان